اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. زد خپل رب ډیر زیات مشکور او ممنون يم، ډیر زیات شکر گزارم. کہا میں اور کہا یہ نگہت گل نسیم صبح تیری مہربانی، قسم پا اللہ چرت زو چت دا اللہ دومره لوی مہربانی. زد خپل رب ډیر زیات مشکور او ممنون يم چې زما کمزور انسان باندې الله دومره رحم وکړو، دومره کرم وکړو. کله چې مونږه زمونږه والد محترم مولانا سید رحمان شاه حقانی صاحب دامت برکاته مولالیا غیبا د شاه منصور بابا جی صاحب سره د قران پاک تفسیر کو، او زما والد صاحب وی بچی مونږ ته وی چې زما د پاره څنګه مولانا اظهار الحق صاحب بچی دی، نو د قران تم زما د پاره بچی، او ایمال به ډیره مینه راکول چې ملګریا تما د ډیر زیات ګرانه. نو دا د هغه تکیا کلام، او کله چې بیا جمع تحسن القران کې خپل والد صاحب داخل کړم په 2007 کې، نو ما ته وی بچی راځه چې تاسو بوزما او د خپل اسلاف زیاده توخم، نو زی بوتلم د حضرت شیخ صاحب دامت برکات هم الیا والد محترم نور الله مرقده اغي حیات زو د اغي کور تلالو د دی رور مبارک ته اغي په افریقا کې وی اغي مون کور ته بوتلو، او مونږ یې د باباجی صاحب مبارک سره ملو کړو. باباجی صاحب مبارک مونږ ته ډېر دعاګانې وکړې. الحمدلله ز ډېر زیات من شکریا دا الله دا کوم چې حضرت شیخ صاحب دامت برکات هم الیا خپل پاک قدمونه زمونږ اون د کمزور خلکو په وینا باندې دل ترول. ز دا ډېر زیات مشکور او ممنون يم. صرف یو عرض کوم، او هغه دا چې دا جامعه ده د حضرت نه دا درخواست کوم چې ډېر لپاره دعا وکړي. دا زمونږ د باباجی صاحب حضرت سید علی اکبر شاه باچا صاحب المعروف جزا بچا صاحب چې د تاغي ډیر لوی خدمات کړې دي د درس او تدریس. بیا داغي نه پس زما والد ګرامي حضرت مولانا سید رحمان شاه حقانی صاحب داغي نه پس مونږ لګیایو چې الله کریم زمونږ دا جامعه قبول کړي، او د درس او تدریس هغه کومه سلسله کومه کمی مونږ کې چې د حضرت زمونږ د پاره دعا وکړي چې الله پاک مونږ کې کمی ختم کړي. صرف په دې شعر سره کې نه کتابو سے نه وازو سے نظر سے پیدا، نه کتابو سے نه وازو سے نظر سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. بلا تاخیر بلا تمهید حضرت شیخ سے تداوت پر کوم چاغی خطاب فرمائی. داغی دا خطاب نہ پسبا دستار فضیلت وی انشاءاللہ العزیز گا اختتامی دعا وی. نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن، وفي رواية وأصحاب الليل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اعوذ بك من همزات الشياطين، واعوذ بك رب ان يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. درود شريف وايرون. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. آمين. محترم مشران علماء كرام مقتدر شخصيات او بدين مينو مشران همزولو زوانانو ستاسو دی کلی او علاقہ کی چکم دینی او روحانی مرکز دے پاگی کنن الحمدللہ دا حقی دا کال اغا میوا اغا تیار شوی دا، او پاگی کی منگا او تاسو شریکیو دا اغا باغ باغ و بہار، او اغا خیستق کلی دا ما شمانو اغا دا ختمونو پا مقدا اغای کولی او خسته چهره زمونستا سوڑان دی. دادا سے
یو کار دے دا قرآن مجید دا درس و تدریس چی دا ذکر پا نور و الفاظو کی وام تاسو تا پا پختو کی با الفاظ دیگر ورطا منوائیو او تاسو تا پا پختو کی دا وام چی ہمیشہ پا کما ونا باندی شنکیوی ناغی تا صدا بہار ونا وی نزوام چی مدارس چی دی نو دا اغا ونی دی چی دا دی پانی نو چی گی او نپا دی باندی خزان را دی اللہ دی پری ہمیشہ ام دا بہار او بہار لری نبی علیہ السلام یوزل صحابون تا پوسکلو چی آغا کم ونا دا چی دا حقی دا ایمان دا مومن سر مشابہت دے او دا حقی دا میوی او دا حقی دا تنی او دا حقی دا سانگو او دا حقی دا پانو او دا حقی دا شنکی چی ہمیشہ شنوی دا مومن دا ایمان سر مشابہت رازی او آئی اغا کم ونا دا چی میوی خواگا دا دائمی دا خرابی گی نا سحاکی گی نا ہر سو کے خوڑے شی ہر زائی کے ملاوی گی پانے ہمیشہ شنوی تنے خکولیوی تندرستوی غٹوی اوکلکوی صحابوں کی عجل صحابہ اکرام لکا ابو بکر صدیق او عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما گنتنوی عجل صحابہ اکرام تشریف فرماؤ نبی علیہ السلام دائیو امتحان اغسطو دو صحابہ او دا خپل مبارک کول اغا اہمیتی ورطرستو پرچی ویر کا دی با اوائی چی اغا بسی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما پا دیکی ناس تو اغا وی چاونوی خود ما پذلکی دا دی سوال جواب رات لو او ما وی چی دا اونا خوکی دیشی چی کجوروی خو صحابہ تا نبی علیہ السلام چی کلدہ امتحان کی نو آگئی کی ہر یو دا سوچ کولو چی دا با پا میرا کی یو بوٹے وی او چی خدای خبر کم دے با دیر وی کم دے با وی او کم دے با نوی نو آگئی پا میرو خپل خیالو نگرزول او زمان خیال دا مدینی منوری دن پا کجورو باندے لگی دماوی پانش نوی تنائی مضبوط وی میوائی خوگا وی او دائمان وی او ہر دائی ملاوی گی او ارچال خوی طاقت پکیم دے دوائیم دا خوراکم دے او خوندیم خدیم ماوی دا بکا جو رئی خویل مزکنشو چڑیر کوی او عجل او مشران صحابہ کرام چپائی کی ابو بکر صدیق او زما پلاروی عمر ناستو رضی اللہ تعالیٰ عنہما چیز سات دیر شو نبی علیہ السلام او فرمائل را تخکاری تاسو تا خو ندا معلوم خیال مورتا ندا رسی در اگر تاسو کم کم زائی که خپل دا کلی دا میوین سیوا بل زائی که گردی اگر خوستاسو زمونگ دا مدینی منوری کجور ما تاسو تا یادا ماوی او ہو کچری دا مشران نوی ما با محبوب تا عرص کرو چی یا رسول اللہ اگر خو کجور دا نو چکور تراغلم ویلو عمر سے یادی ہوئی چخپل پلارتا میں ہوئے چی ما تا خود سہرینی سوال جواب رات لو نوی پلار راتا ہوئی چی بیادی ولی نوی وی ماوی چی تناستو ابو بکر ناستو نور صحابہ کرام ناستو ما دورا جررت نشکولا چی دو مشران اولان دی ما کشر دی نبی علیہ السلام دو سوال جواب کرو او ما تا ذان با دخکاری دو چی مالی او شیر آزی او تاسو پاغی کی خیالون بلخوا او لڑ شی او اغبوت استاسو پا خیال او فکر گرانی شی مالا دی خوان در آکن عمر سے برتوی یہ بچیا سمر خوان بے کرو چی دو نبی علیہ السلام پا امتحان کی او دا حقو دا سوال پا جواب کی تکامیاب شوی وی زمان دی قسم پخلائی کچارا لدا عربو کی امتی سرو خان سلو خان را کرو اغبا منو وغستی استاد سوال پا جواب بلاغین سیوا خوشان شوی ندین معلوم ہے چی دا یوی ونی او دا یو بوٹی دا دین سر تعلق و نسبت و مشابہت رات لیش نو زکا ما سکاسو خدمت کی عرضو کرو چی مدارس چی دی دا صدا بہار بوٹی اللہ دی ہمیشہ ام دکشان باغ و بہار او صدا بہار لری
او دا هر وخت هر ورځ ختمونه دی د ماشومان هر ورځ د خوشاله ده د قران مجید نوی نوی سبقونه یادای اغز دکای خدا خدا ډیر خلق دی د علما او طلبا او د قاریان او حافظان چې د کالغه خوشاله خزان لدی خو چې کما اهم ورځ ده او د دعاګانو د قبر دو ورځ ده او د خوشاله ورځ ده هغه کې داس سخیان خلق مونږ ځان سره شریک کیو اراده تاسو مونږ راشي مونږ او تاسو نور کله خو دې مدرسو ته نه راځو داس انا په مدرسه کې مونږ د ماشومان سره او د طالبانو سره ناشته کولې خدا دومره ډیر خلق دی او سخیان دی چې لګیان دی او مونږ راغواړي او مونږ ته وایي زموږ پروګرام نه راوشي مونږ او تاسو دې پروګرام کې شریک کی نو یو د اجرونو او د ثوابونو او د نیکو مونږ جوړ لا ډکه کو الله دې زموږ تاسو نصیب کی او دویم خوشحالي او فائدې او برکات راته ورس د قران مجید ډیر برکات دیر برکات اللہ رب العزت قرآن مجید کے فرمائی چھے دا دیر با برکات کتاب ولی ما وی نازل کرے کتاب عظیم الشان کتاب دے انزل اللہ نازل کرے دے منگ دے قرآن لر الیک تا تا اے نبی علیہ السلام مبارکن مبارک کتاب دے دیر مبارک کتاب دے برکت ور کئی دے خیر ورکی برکت سے تو ویلش خیر من جانب اللہ تو ویلش برکت اغا سیستا ویلش زمارونو چی اغا پا پور تزی او پا خکتا نرد چی کل بندہ غی سر تعلق ساتی نیو پا پور تزی خوکا تعلق ور سر پیگ دی بیا پا خکتا نرد ان اللہ یرفع بی هذا الكتاب اقواما ویدع بی ہی آخرین محبوب فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دیر کرتا و دیر قومون پا دی قرآن مجید باندی اچت کنی دی ویدع بی ہی آخرین اور دیر قومون پیخکتا کنی دی نن منگتا دا مشکات شریف پا درس کے اڑو دک کا جملہ تیرہ شو چھ نبی علیہ السلام فرمائی دو سیزون دی پتاسو کی پر ایک دم یو کتاب اللہ دے بل اہل بیت زما دی کتاب اللہ سر تعلق ساتھ یو اہل بیت زما سر محبت ساتھ اللہ دے دا اہل بیت و محبت زمانگا استاس رتول و قوی نصیب کتاب اللہ سر محبت ساتھ نبی علیہ السلام فرمائے ولی کتاب اللہ حب دا رسائے دا اللہ دا زما استاد معشوم تربیت کی او دی معشومان تا قرآن ام خیدہ استادان عقل ورطا ام خید فکر ورطا ام خید سوچ والا ام ورکی دین ورطا ام خید دمور اپلار قدر و احترام ورطا ام خید داغ تسلسل را روان نبی علیہ السلام فرمائی العلماء ورثت الانبیاء علماء دا انبیاء وارثان دی پسکی وارثان دی نبی علیہ السلام فرمائی انبیاء دا زان نرست درہم و دینار ندی پری خوری دا دوار جہان و سردار محبوب رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم
یو ځل مانځه ته را مخکې شو، اقامت وشو او محبوب مصلی په ځای پرېښود او ولاړو. یو درنګ پس راغلو، صحابه مې ارستو تپوس وکړ، یا رسول الله سا هم خبره وه؟ محبوب فرمایل زما په بالخ باندې، زما په بستره باندې، په هغې باندې څه دراهم پراتو او هغه ما نو تقسیم کړي. ما وی موز رستو کوم، خو هغه دراهم تقسیمول نه رستو کوم، یول به هغه تقسیم کوم. زوان چې زه وی د دې دنیا نه ورشم چې زما نه رستو یو روپۍ هم پاتې نشي. علما هم دغه شان تاسو وګورئ د تسلسل ته. اکابر دی را روان و، مشران را روان و، سر الحمدلله دی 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 دا مشران دی، اللہ دی ورلجوان عمر کے برکت ور او شکر دی الحمدلله چې خپل مشران و رات دی دنیا چلنے دی خوال یا ساتی رو دا. اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ قول لے چی دا گنگو ہی سیم نچا تپوسو کچی دا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی دا سر تاسو سلے زی علماء تاسو یہ محدثین تاسو یې، مفسرین تاسو یې، مصنفین تاسو یې، مبلغین تاسو یې، مجاهدین تاسو یې. حاجی صاحب خود ګډ سړی دی او مدرس عالم او د علوم متداوله ماهر مدرس او محدث د طالبانو د حدیثو پڑھاوونکی خو نه دی، ولې ورسره کینای؟ نو حضرت گنگوہی ولې یو جواب ورکړو، حضرت یعقوب بن انوتی رحمت الله علیه ورته بل جواب یو ورته دا جواب ورکړو. اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ زوم داوام حضرت ورد دا فرمائی لیو چھ منگ دا غن علم نزدکو منگ تی عمل ازدکو او دوی میں ورد دا جواب قبل وزر ورکو چھ ملگریا منگ دو الوا او دا لاروانو او دا گلاب جامونو دا مٹیایا چل ازدکر دے خوڑلی موند دے کسے لگی سمر لگی سنگ کی گی دا سنگ پخی گی پسور غوڑو کی گی دا مونگ تا پتا دا خود گلاب جامن خوان را تا پتا نیشتے اجی سے بلد گلاب جامن دا جوڑول چلنو وردی خوال اللہ پی خورای نمونگ دا غنہ دا خوراک چلی دا کو مونگا والحمدللہ دا خپلو اکابرون دا دنیا چلنو اس دا کڑے را تینے وخول مارتا ہے حضرت تازو خوئی برکات شتا خدا را دوائی روس دا مونگ دا پارا سوال کوئی دا دنیا وی نا میں ولی ویسی نا چی دا دنیا شئی زوان چی دا دنیا نا شئی دا اللہ شئی نوالا بخوا اوی ہر صبح خوی برابر ووی اکھا شام دا دور دنیا را اللہ نا کہ چکن دنیا را کی مونگ تک پل گاڑ واقعو یا سوکو خوبی گاڑی بوگوی آخرت میں اوکاس کوئی مائل کوئی یا رولی تنوی ٹیک ادار را غلی خانکا کے بیکار کو نمائی تیر ما پسی دی گاڑ کورا پوری راوستو نمائی تبا بڑھو کے وائچ دبا ٹیکی برابر ہو مو کنر روزانا مد پسی گاڑ بودم راون چی گاڑ نیچ تر جسی ملان زان بچ کوا مائی تا خوبا پڑھو کے ویلی وی نما تا ہونے زمار کے دار آلے چی خو خدای دی زمان دا یو گاڑ دے که زور شای یا مصری تا ادھر بل نشتے دا دے خو که یو نینو بل که بل نینو بل وی گاڑی خوستا دی مایو داری خو وی زمان پا علاقہ باندے زمان پا کلی کستا سنا آخوا دا چار سدی یو مولی سے پاتے که دا طالبو ناغڑی رجی با خبری با کول چاورتا وی چار سدی مولا سنگ وی خیم بیر خکول دود پتی چای اسکل نای ورتا وی چار سدی مولا خی وی چای خدا سی ٹینگا خکول اسکے وی اسکم بنا میا خیم بلا لنگی وی چار سدی مولا تو خوب چار سدی یا دلتا پو جماعت کے پروچ اس تاکم دائمی خیلنگی وی سیڑن نور سنگی پوچی چا کر گلاس لیگم نو آگئی اڈک دا پائی را لیگ می خدا آگئی دا پائی زسکم نو دین سر تعلق ساتای پو دنیا نظر میں ساتای اللہ بے در لد ہر چاند کولی در دا تسلسل را روان لی دا علماء و دا محدثین و مفسرین و پا دی طریقی باندی ہر صبح اللہ برابر ہے رون الدین سر تا اخپل بچی ورکی دین لے دین لے ورکی علماء تینیز دی کئی دی ملک دا بہترائی سوچ و فکر با اللہ پیدا کی گی چی دین پکی راشی نور سوچ فکر پیدا کی گی ما تا ہم پتا را دا اٹونو تا چی خلو گدری گی دیو ماہان دا قوام او دا ملک دا خدمت تا پاروی منگ لا تڑلی دا یو پکی اونو پوسٹر کے منڈے والی پی مالا تصویر مالای تصویر با سیندہ سی اود وقت پہ یعنی دو دور منڈی اوم ہر وقت تیر خلق پہ غام کی منڈی اوم خرونو دی شاعت بیار دی خپل مفاد دین ور تو خواہی چی پدی امت باندی پکر من سی او دی دی پارا ہو جاڑی مادا اغرد پرون را تا چاوی او بزرگ عالم مشر دمون مشران دی او سکابی رو که دمون دیر مشرانو کی اغیر آتیات کلوی پا پیرٹ کی گینٹا ہو جاڑی دو امت پا حال ہو جاڑی یا بدبخت و وزیران و گورنران و تاسو نئی خبر تاسو پا سر باندی حل تلگیا دی بزرگان جاڑی اللہ تا
فکر والا پیدا کیږي چې دین پکې راشي، سوچ والا پیدا کیږي چې دین پکې راشي، عقل والا راځي چې دین پکې راشي. کو واړو چې زمونږ نه رستو ری سوک راشي، زمونږ خبر خوا کړي دعا وکړي چې الله د تبخنه وکړي، نو په خپلو بچو باندې دې سبق وو چې راشي چودري بیا داسې نه وي چې قبر را زمونږ ورته نه معلوم. څومره لوی افسوس خبره اوبه ګټي دنیا به ډېره وګټي، خو زمونږ به نه شي، نو مونږ څوک څه کوو چې د خپل ځان شي؟ مونږ خو چې زمونږ هم په کار راشي، او هغه په کار یېدل داري چې ورته قرآن وخول شي، د محبوب رسول الله مبارک طریقې ورته وخول شي. الله اکبر، مینه د دې کې، محبت د دې کې. مدرسه کې څه خوله کیږي؟ مدرسه کې محبت خوله کیږي. څه تقسیمیږي؟ خیر تقسیمیږي. د څه حصول کیږي؟ د برکات حصول کیږي. الله دې محبت د دین منکر راولي، چې د دین محبت راشي مور او پلار به وپیژنو، اقربا رشتہ دار به وپیژنو، خپل خپلوان به وپیژنو، د مدرسې حق به وپیژنو، د عالم حق به وپیژنو، د مفتی حق به وپیژنو، او د هر څه کې به مونږ فکرمند شو. الله دې دغه ماشومانو ته کامل حفظ او د قرآن مجید زده کړه ور نصیب کړي. آئنده کې دوی الله قراء، حفاظ، علما، محدثین او مفسرین، او د قوم او د ملک او د امت خادمان، علما کرام وګرځي. په دې باندې زمونږ ډانچه د ټول قوم به ولاړه وي. ایا دې الله رب العزت هر محکمې ته چې بوزي، خو الله دې دیندار افسر جوړ کړي چې دیندار وي، چې دین سره تعلق وي، داغه نه بیغمه یا هغه بچری مو هوتا ته نقصان نه رسي، ملک ته به نقصان نه رسي، چې دیندار وي. زمونږ رشتہ کې ماما کېږي، داغه مو تعلق ما اورېدلی، غټ افسر اوس ریټایر دی جنگلاتو باندې. هغه به په هغه وخت سره یادېده چې دی ډېر سخت سړی دی، ځکه دی هېڅ شی نه کوي. هغې جنګلاتو کې چې سوره رواني کېږي، مونږ ته څه پته لګي؟ دا خو ډېر لوی کاندې دي. اوس چا ووي مونږ سره د حاجي صاحب راتلو په لاره روډ ډېر خراب و، هن وایي چې د دې جج او د دې په ټیکادار باندې خدای خبر وي څه کیس شوی دی یا څه چل شوی دی. مې که دا تپوس کېده نو ښه به وکړم. نو هغه له یو ځل وزیر چټو لیکه چې د دغه طرف د دې ځنګل نه بېغمه شه، دغه مونږ دغه کړی دی. نو هغه ورته وایي صاحب، زه دې څنګه بېغمه شم؟ زه بیا افسر ته څه شوم؟ وایي دا شوی دی. نو وایي چېرته شوی دی؟ ماته خو څه وښایه کنه. هغه ورته وایي سلام صاحب، عبدالسلام صاحب یې نوم دی، سلام صاحب، دا هرڅه دا ډېټ مه غواړه، مې کاغذ غواړه. زه خو نه دې وزیر یم جنګلاتو، ته زما نه هم تپوس کې؟ نو وایي صاحب، چې ما نه خدای کوي نو زه به د تا نه نه کوم. هغه ورته وایي دا زه پسې مصیبت واړېدم که نه؟ وایي ته په مصیبت نه اوړې، زه په مصیبت اوړېدلی یم چې په دې دفتر کې مشر یم. بس ریټایرمنټ واغست او لاړ. دې ملک کې د ښه انسان او د شریف افسر دا حال، سوچ وکړئ، فکر وکړئ. نو کچرې د دې افسر سره دغه جنګلات وزیر دیندار هم تاسو ووایي دا روانې به شو، څومره به درځي روانې کېږي، څومره لوی غفلې وکړي. الله دې د مدارس و حفاظت و فرمائی، مساجد و معاهد و خانقاہوں دې الله حفاظت و فرمائی، دې مجلس ته دې الله ډېر لوی خیر او برکات ورکی. ډېر مختصر وخت مو خو زما عادتم دوره خبرې دي، د دینه سیوا کول مال نه مناسب دي، انا می خوخیږي او نه عمل ته هغه بیا اسانیږي. الله دې په دغشتو حمرو یول مال او بیا تاسو مون ټول لا عمل را نصیب کی. دې مدرسې ته وزه همیشه دعا کوم، نور مدرسو ته کوم، خو دوی چې څنګه وې کم نسبت ذکر کړو. واکي دا زمون شاه منصور بابا زما ترو، او شاه منصور بابا شیخ القرآن بابا چې اون اغم زمونږ د خاندان مشر. شاه منصور بابا به ورته حقانیه کوي، مولانا فضل الهی صاحب شیخ الحدیث، هغه د کاری عمر علی صاحب د مدرسې مؤسس او بنیادی ارکانو کې وی چې کاری صاحب ما ډیر منا واړه، یو کمیټي پکې دعاګانو جوړ کړه، ما ولا صدر جوړ کړه، هغې دعاګانو کمیټه صدر بزیم. کاری صاحب ورته کاری عمر علی صاحب چې دغه کندم د مختمانو زمونږ د ټولو د عادت ته چې دی ورته لږ نظر وکړي چې خدای راکړي. جی هغه ځای دی، هغه ځای دی. وی پرېږده کاری صاحب ته، زما ستانه وي خو خدای ته معلومه دی، یا خدای چې دا کومې کندې دی یا دی د دین هم سیوای ای دلته ورلې یو لویه محل جوړ کړي. وی چې دی څنګه غواړي د هغې نه ولم سیوا ورکړي، ځکه وی دی خو فکرمند دی، ماشومانو باره کې، طالبانو باره کې. الله دې هر مدرسې له هر قسمه برکات او سهولتونه ورکړي. زموږ مدارس، مساجد، معاهد، عالم، طالب دی الله رب العزت د مخلوق دی احتیاج نه وساتي. یا سلام، بس چې دا شی ختم شي مونږه بالکل صحیح. بادشاہان هیچ چاته حاجت نشته، در لباس فقر دارم تاج سلطانی بسر، هیچ حاجت نیست مارا با حضور سیم سر. در فقیره تان دو سلطانه تان دی هیچ کس ماجت نیست. من اکثر دا خبرو کوم،
او هغه چاته کوم چې هغه وای چې دوی مونږ ته غني محتاج شي بر نه سو وړي مې زمونږ والي سه مونږ ته وی چې مجدد الفسانی صاحب وفات کېدو نو بچو ای بوتلل د جمعات کو ټګای ورته اوپر بچی دا ګوره قصر شاهد دار بادشاہ محل له او بیا راوستل مسالیلا ورته مسالو خو دا تخت شاهد وی بچی چرته په وړا منبرای باندې په وړو عہدو باندې د وزیرانو گورنرانو پچاپلو سو باندې دا قصر شاهد بادشاہ محل او دا تخت شاهی مسلد نبی علیہ السلام چاله ورنکه اللہ دی زمونگا ام پا دغا کی استقامت علی الشریعت نصیب کی اللہ دی مونگا دا دلتا زمونگ دا رونا علماء مونگ دا خپلو اکابیرو پا نقش قدم باندے روان کی واللہ دی مونگ لدہ حقو پا نحج باندے دا دین خدمت توفیق را کی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وما علینا اللہ الملا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ